دا زړی دی زړی چرته چې مردار خزه ځوان رواني یو زړه پدړه به ور سره ای زدا اوریدو خبر نکوم او امام حسین منلو والا او امام حسین منلو والا ننستاد کور نروزانا دے اسلام جنازی اوزی روزانا پکو سکے ادرے گا سڑی لاؤ دپراتی خزے بار روزی سڑی تا پتم لئی خزے پکو چی بازارو گورا بازار کے ناستے سڑے خبرم لئی خزے دنائی پا دکان کے ناستے سر جوڑے اے شرم دلیا ملکہ اے شرم دلو بے حیاو بے غیرت تا سزان تا پختانا چل گئے کم سڑی خزا چی پا صدر کے دنائی پا دکان کے ناستے و نائی پا گوٹی ویو سر دن لوئے دلب پا مخت جان چل گئے اے شرم دلو تا سد امام حسین نم پا کم اخلانے تا صبح سبا دا خبر کوئی چی شہادت تا کچھ بھی نہیں کیا اس امام حسین دا کوئی بھی انجا لگا رہی ہے انجا لگا انجا لگا نہیں ہے تیرے پیچھے لگا رہی ہے تیرے پیچھے لگا رہی ہے بے حیا بے شرم بے غیر تیرے پیچھے لگا رہی ہے نامی علی دے اسلام نام علی دیکھو گو رہے شرم مکئی چہ تاسو پا کربلا کی دے بی بی زینب نم بچنگا لے شرم سنیانم شرم مکئی او شیعگانم شرم مکئی دے شیعہ بھائی چہ لگ جی خیال سر بکے خیال سے واللہ کزتان پرے دے نہ سنی سنی دے و نہ شیعہ شیعہ دے د بی بی زینب نوم څنګهاله د بی بی زینب ایمان وګوره او د حسین ایمان وګوره البته سر قلم کیږي اولته رامن ډکړه او بی بی زینب د لاس نونی و خیمه ته دنه نکړه ورته و زینب زما سرن قریب قلم کې دو والا دے خو کتا ستر مات کرو نو دا خدای نبا دی پا عظیم قار گرفتارا وارا کتا ستر مات کپا خپل ارادے دی ستر مات کرو خدای دے سزا در کئی او کبی ارادے بی ستر اکڑے شوی خدای بے جزا در کئی تاسو دا بی بی زینب نم پا کم اخلالی نند زینبی نوم اغا قوم علی چه دا اخبار پا دی منز پانا که او گورا دا جمعه پا ورز اغی تسوی میخزین میخزین دا جمعه پا ورز او دا اخبار نو میخزین و گورا او بیا د پاکستان د جنکو پکې ډانس نو ګورا د جمعې په ورځ په مبارک ورځ زما د خزه او د لور هغه ادا د ګډې دو پکې وګورا زه چې وګورم نو زدائم چه هر گناه ہے کہ کنی هر گناه ہے کہ کلی در شب یدی نبی کن هر گناه ہے کہ کلی در شب یدی نبی
تاکہ از صدر نشینان جہنم باشی و یرا گناہ چکے ند جمعے پشپائے گوا چپ قیامت کے کم از کم دوزخیان و صدر جہنمیان و صدر خوئی ہے در جمعے اورز زمون دلورو او زمون د خزو اغا ادا اغا فوٹوان بلکه د اغا معزز و خلق د خزو فوٹوان دا اغا غیرتیان و خلق د خزو فوٹوان دالا چکه دا جیان و فوٹو خو پا اخبار کی اے تشریف لے آندے پئے لکه سکه خواه دی دا مردار بوتارو وا خو رک شرالی و پتو پولگا چر تکین اے تشریف لیان دین اے تشریف لیان دالا سکه دا کمی کمی چمچه علاج بکی پده پی خور که که خیالم کلی کارپوریشن جوڑ شو جوڑ شوه کن خدای دیرم دا پس بیا په مونږ مهرباني وکړه چې جوړ شو د پېښور صاحب چمچو مبارک باد مبارک باد مبارک باد مبارک باد مبارک وې مبارک دې خراب کو چې خراب څه چلو شو مبارک شو مبارک شو مبارک شو مبارک خیر مقدم دی او خیر مقدم دی او خیر مقدم دی او خیر مقدم تاسو ملک دی یا دا قوم تاسو سبا جاړی چې د بمبو فیس 25 روپۍ شو شو کړی شو دا مبارک شو والا دا چرګوټی د مرۍ سکونه تا وکړه چې تا مبارکي ورکړې د مردارو دی دا د بمبو فیس 25 روپۍ ولې د میاشتې شو ولې په دې ملک کې به مونږ اوبه هم نهڅکو دا د بجلۍ ریټ کم زیاتو په دې ملک کې به مونږ رڼا لاندې هم نه کینو دا زمونږ حق نشته مبارک شه زکات کمیټه میټینګ دی پلاني پکې مبارک شه چې د زکات ممبر شه خدای ته وګورئ خړ سیلاب هم یو شه لږ عقل وکئ خړ سیلاب هم یو شه لږ عقل وکئ سړی توب زده کوي د مبارکۍ سه وپېژنئ سړی توب زده کوي انسانیت زده کوي مونږ چالا مبارکي ورنه کړه مونږ خو چاپ په توپه ونه ویشت عقل وکړه سړی توب زده کوي آزاد خان بیکرائے والا مردے نکستے پتخ ناستے او عظیم جنت کے او باغو ندی امام فخر الدین رازی چی اولی دو امام ستر کے ٹیجے کے چی دا سڑے دے ویرا تیوی راشا امام سید زماد پخدا باند قسم ہوئی چی دا کمشی تارا سر وعدہ کری وان پو مغشی باندی خدای خوشحال کرما نظم عزیزانو امام حسن و حسین خو اللہ پاک د جنت د پاره یو ذریعہ ورتا جوڑا کرو جنت تلاڑ یزید تب د خپل یزیدیت سزا ملاوی او د خپل ظلم سزا بورتا ملاوی دا اللہ نہ زیاد سوک دے چا بدل اغستو والا دے خبر داوا چے امام حسین دا ظلم مقابلہ اگڑا زان شہید کا بچی قربان کا تر قیامت پوری بیت یاد جاری وی ننستا پا ملکے عظیم ظالمان موجود دی تب مقابلہ کہن والا بجنت لازے دیکھو گو رہے او اسی چ دے پھر خون
جشن اسلام کو سیچ دے پھر خون دل سے گلشن اسلام کو اور زندہ کر دے پھر شہید کربلا کے نام کو حیدر خیبر ولیکن بازوئے حیدر نہیں شمر لاکھوں ہیں مگر شبیر کا لشکر نہیں عزیدیان داروسیان شمران دی داروسیان سالمان دی داروسیان غاسبان دی داد محمد رسول اللہ او د امام حسین د دین دشمنان دی که شوقم کیگی مینم کیگی شهادت تا نو تیار مورچی دی ورزه پی چه خدای دی د امام حسین سر یوزیگی که غلط ده دی طرف بانده اندرا گاندی در تا ده چرگی غنده وزر پڑپی بیا اندرا گاندی بیا وی مشره دا نو که دی شوق رازی دی شهادت نو آغا چرگ دا و زان نا چرگ جوڑ که پی وردانگا راشا کنا دا ټول کفار د امام حسین دشمنان دی کنه دی دا ټول کافر د امام حسین دشمنان دی راشی کنه چې موږم د دې کفارو مقابله وکړو تاسو په دې جلسه کې چغې والی شوې چې امام خمینی برباد تاسو پی خپوی شکایت موکو چه خمینی برباد چگه والی شیدی خمینی بمذبم تاسو نیئی کنا خمینی خطول امریکا پا مخ کرده دا امریکی نیتیزو نو استخوار شد تخپل خزی نیتیز نشی استف بیغیره کن اگه پا امریکی پوز راخ که و تا پا خپل خزا پوز نش راخ که دا اگه پا مذابم نه اسی کرتی که لگیه که اسی شویم خبایی کنه تا سو خیال راگه جی